السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو په دا ویډیو کې به زه تاسو د واتس اپ یو ډیر ښایسته او ډیر خوندور سټینګ دروښیم. ګورئ دوستانو نن سبا هیکران بیخي زیات شوي دي. هیکینګ نن سبا بیخي زیات دی. ګورئ دوستانو واتس اپ فیسبوک هر اکاونټ نن سبا هیکران بیخي زیات شوي دي. هیکینګ شروع دی. نو دوستانو د دې سره موږ تاسو ته دا تر سټینګ درښیو چې تاسو د هیکران څخه خپل ځانونه محفوظ کولی شئ. دوستانو په دې ویډیو کې زه تاسو د واتس اپ طریقه درښیم چې تاسو څنګه خپل واتس اپ له هیکران څخه بچاولی شئ، محفوظه ساتئ شئ. نو دوستانو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او له خپلو ملګرو سره یې خامخا شیر کړئ. د دې لپاره به راسئ دوستانو تاسو به خپل واتس اپ خلاص کړئ. خپل په واتس اپ کې به دا سټینګ تاسو خامخا وکړئ. کله تاسو واتس اپ خلاص کړئ دوستانو نو تاسو به راسئ سټینګ له. کله تاسو سټینګ له راسئ دوستانو بیا به تاسو راسئ اکاونټ له. نو بیا کله تاسو اکاونټ باندې کلیک وکړئ دوستانو بیا به تاسو راسئ 2 سټیپ ویریفیکیشن. نو تاسو به دا کلیک وکړئ. کله تاسو په دا کلیک وکړئ دوستانو نو تاسو مخ ته به دا پیج خلاص نو تاسو به دا انیبل بټن باندې کلیک وکړئ. کله تاسو دا انیبل کړئ دوستانو دلته به تاسو شپږ عدد د توري ورکړئ. دلته تاسو کوډ غواړئ دوستانو. د دې پیدا دا اوس کم وخت یو هیکر تاسو په نمبر باندې واتس اپ جوړوي، تاسو واتس اپ هیک کوي. نو دلته چې تاسو کم پاسورډ ورکړی وي هغه دغه پاسورډ د هغه څخه غواړي چې تر څو دا پاسورډ نه وي ورکړی هغه تاسو پر نمبر باندې نه واتس اپ جوړوئ چې نه تاسو واتس اپ خلاصوئ. نو دلته به تاسو دوستانو کوډ ورکړئ. دلته کوډ ورکوم 2255. نو دلته به دوستان بیا تاسو هغه پاسورډ ورکړئ، کنفرم به کړئ 22555. نو دلته دوستانو تاسو ته ایمیل اډرس غواړي. نو تاسو که چیرې ایمیل اډرس لرئ دوستانو نو تاسو به دلته خپل ایمیل اډرس ورکړئ. که کوم وخت تاسو دغه پاسورډ هیر سو نو بیا تاسو دا پاسورډ تاسو د ایمیل په اډرس باندې در استوي. نو په الحال دوستانو زه سکیپ کوم. نو تاسو ایمیل اډرس ضروري ورکړئ دوستانو. دا ښه دی. کوم وخت تاسو پاسورډ هیر سو بیا تاسو ته په ایمیل اډرس رااړئ. اوکې نو ګور دوستانو اپلاینګ روان نو دا زموږ سره انیبل سو. تاسو به سمپل ډن کړئ. نو دلته راځي دوستان ډیزیبل بیا تاسو بیرته دغه کم کوډ چې تاسو پر ور دروئ دا درته تاسو ختم کوی شئ. چینج پین دوستان تاسو دا کم کوډ چې په درول دي دغه دلته تاسو ور بدلوی شئ. اډ ایمیل اډرس کې دوستان تاسو اوس کله موږ ایمیل اډرس نه کوي نو کوم بیرته بیا ایمیل اډرس ورکوي نو اډ ایمیل اډرس کوم کلیک وکړو دلته موږ بیرته ایمیل اډرس ورکوي. نو دوستانو دا د نن ویډیو نو تاسو سټینګ تاسو خپل په واتس اپ کې خامخا وکړئ ځکه دوستانو ولې چې تاسو واتس اپ له هیکران څخه محفوظ شئ. ان شاء الله په بل ویډیو کې بیا سره غواړو. الله حافظ.